چې موږ ویلي د هغې به ریپیټیشن وکړو ریپیټ به هم وشي او ستاسو به هغه مشکل هم اجرا به شي یو نوی فارم به واخلو یو نوی اپلیکیشن دلته به سی شارپ کې کوم اپلیکیشن واخلئ تاسو وینډوز فارم به واخلئ صحیح شو دلته ګوره موږ مختلف کنټرولز ویلي ما تاسو ته مخکې مې ویلي چې دې کې چې کوم موږ سره مهم وي او کوم موږ یوز کوو هغه کنټرولز پکې وایي که صرف دا کنټرولز شروع کړو دې باندې هم ډېر ټایم لګېږي بیا انشاءالله چې کله مخکې ځو سټپ بای سټپ چې د کوم کنټرول ضرورت موږ سره راځي ډیټابیس سره هغه چې د یوز کوو حاضر اعظم ما سره چې یو پکچر باکس و که نه زه یو پکچر باکس اخلم دې ته زه یو پکچر چې د سیټ کوم یو همین ولې زه دلته راځم دلته کلیک کوم او دې ځای نه چې اخلم چوز ایمیج بیا به دلته خپل د پروجیکټ ته به هغه پکچر چې ده اډ کوم یوه طریقه دا وه خو زه دا طریقه نه یوز کوم زه خو ما سره پکچر چینج راتلی شي که نه زه به پکچر څخې اخلم یو بټن به اخلم ځکه ما سره مثلا یو فارم راځي هغې کې پروډکټ یو زه دغه پروډکټ پکچر هم ځان سره زه غواړم چې په ډیټابیس کې سټور کړم نو بیا به زه هر پروډکټ انټري دپاره چې کوم یو پروډکټ انټر کړم نو بیا به زه پکچر چینج کوم که نه نو دا خو دلته ما سره یو سټیټیک پکچر راتلی شي یو نو زه به دې دپاره چې راواخلم اول به یو بټن راواخلم صحیح شو نو دې بټن ته به زه چې د یو نوم ورکړم براوز صحیح شو نیکسټ سټپ کې به بیا تاسو چې واخلئ اوپن فایل ډایلاګ به واخلئ اوپن او دا بلته چې د سمپل ډراپ کوي اوس د دې چې ده دا به مونږ چې د یوز کوو بیا به تاسو څنګه چلو کې یو اف کنډیشن به ولګئ اف کنډیشن کې به ولیکئ که چېرته اوپن فایل ډایلاګ ډاټ شو ډایلاګ د څه شي مساوي شو is equal to system dot windows dot forms dot show dot dialog result ډاټ سره مساوي شو د اوکې سره نو ماته دې نه بعد څه وکړه دې نه بعد داسې چل وکړه چې موږ سره یو پکچر باکس ده که نه صحیح شو او دې ته چې ده ایمیج د کوم ځای نه رااخله کوم ایمیج چې تاسو سره ایمیج لوکیشن یو آر ایل کې تاسو سره راځي یو آر ایل د دې دپاره چې ده اوپن فایل ډایلاګ 1 ډاټ فایل نیم کوم فایل چې تاسو په سیش کې انتخاب کوئ د اوپن فایل ډایلاګ نه چې کوم انتخاب کوئ هغه دې ته چې ده سیټ کړه سمپل دا اوس تاسو رن کوئ او بروز باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو چې ده مینولي خپله یو پکچر چې ده سلیکټ کولی شئ دلته راشئ کلیک وکړئ نو دې پکچر باندې کلیک کړئ دا پکچر به تاسو سره چې ده اډ شي خو زه غواړم چې دې ته فلټرینګ وکړم یو سپیسیفیک فارمیټ ماته راواخلي یا د جی پی جي راواخلي یا د پی این جي راواخلي نو بیا څنګه چلو کې اول ګوره دلته تاسو کولی شئ دا ټایټل هم چې ده سیټ کړئ چینج یې کړئ نو دې دپاره یو بلټن پراپرټي ده چې ده سمپل بل ته کلیک وکړئ چې اوپن فایل ډایلاګ 1 ډاټ چې ټایټل از اکول ټو ټایټل ورته څه شي انتخاب کړئ سلیکټ ایمیج اوس چې دا رن کړئ براوز باندې کلیک وکړئ ګوره ټایټل تاسو سره چې ده چینج شو دویم سټپ کې زه غواړم چې ما سره یو سپیسیفیک فارمیټ د ایمیج انتخاب کوم ټول ایمیج زه نه انتخابوم سپیسیفیک یا پی این جي اخلم یا جی پی جي نو بیا به چې واخلئ اوپن فایل ډایلاګ 1 ډاټ چې فلټر به واخلئ چې فلټر از اکول ټو مثلا تاسو ورته ولیکئ چې سلیکټ جی پی جي او بیا څنګه چل وکړئ static نو بیا جی پی جي واخلئ بیا سټیک واخلئ بیا ډاټ ولیکئ ورپسې د فایل ایکسټینشن ورکړئ موږ سره فایل ایکسټینشن چې ده پکچر ډاټ جی پی جي ده که نه جی پی جي به تاسو چې ده انتخاب کړئ یو سیمی کالن به چې ده اوس یې رن کړئ اوس به دلته تاسو سره چې ده صرف کوم پکچر راځي جی پی جي پکچر سره راځي که غواړئ پی این جي اډ کړئ دې نه نیکسټ سټپ کې بیا تاسو چې ولیکئ یو بل آر واچوئ او بیا چې ولیکئ سلیکټ پی این جي او بیا سټیک ډاټ پی این جي هغه ایکسټینشن چې کوم تاسو غواړئ او ولیکئ اوس یې براوز کړئ اوس تاسو وګورئ جی پی جي ده سره پی این جي چې انتخاب کړئ پی این جي موږ سره نشته که نه راځي تاسو سره جی پی جي که نه هغه جی پی جي به تاسو سره چې ده یوز کېږي اوس تاسو غواړئ
چې دا فلټرینګ کې چې ما سره د سپیسیفیک فارمیټ په پکچر باکس کې راشي دا خو به ډیفالت هر یو فایل چې راغلی ګوره که تاسو دلته څه وکئ دا زه کمنټس کوم او زه دا براوز باندې کلیک وکړم ډیسکټاپ ته لاړ شم دې ځای نه یو فایل انتخاب کړم مثلا دا موس فایل ما انتخاب وګوره دا هم دلته اډ که وګوره کراس ساين ورسره راغی باید داسې ونه شي چې پکچر ما سره هغه د ډسپلی کې ما د پکچر باکس کې سیټ کړي چې پکچر نه وي نه دی سیټ کړي نو بیا تاسو چې وکئ بیا سمپل یو اف کنډیشن ولګوئ چې ولګوئ اف کنډیشن چیرته ولګوئ دې کې دننه ولګوئ که اف open file dialog 1 dot file name دې کې یو built-in function the dot contain څه په نامه ده dot contains کدی کې چې مثلا dot txt راغی پکې یا dot doc راغی excel فایل راغی یا out فایل راغی دا پکې راغی نو ماته دا چې دا میسج راکوي چې یو رنګ فارمیټ ده نو دلته ولیکه چې dot مثلا زه ورته لیکم چې dot string کې به واخلې dot txt کې چیرته د فایل ایکستنشن راغی نو ماته چې ده ماته یو میسج ډسپلی کا میسج باکس راته ډسپلی کا چې شو please select image صحیح شو اوس رن کا اوس ګوره که تاسو براوز باندې کلیک وکړئ او دلته راشي چې انتخاب کړئ اوس خو ما سره جی پی جي ده زه دا کمنټس کوم دلته فلټرینګ کې ما ټول فایلونه نه دي انتخاب کړي او رن یې کوي او دې ځای نه تاسو یو ټیکسټ فایل انتخاب کړئ نو به تاسو ته شي ده یو میسج به درکړي پلیز سلیکټ ایمیج نو فلټرینګ که تاسو کوئ چې صرف یو سپیسیفیک فارمیټ د موږ سره سپورټ کړي نو بیا چې ده یو اف کنډیشن به سمپل ورته چې ده ولګوي بیا اف کنډیشن ایلس پارت کې که چیرته دا صحیح فارمیټ صحیح و نو بیا چې ده ایلس پارت کې دا چې ده واخلئ اوس به تاسو سره چې ده که چیرته پکچر جی پی جي و خو راځي به که جی پی جي نه و یو رنګ فارمیټ انتخاب شوی بیا به تاسو سره چې ده صحیح شو اوس اوکې کې اوس ګوره کانسټنټلی هماغه پکچر مخکې چې کوم یو سلیکټ ده هماغه به تاسو سره چې ده سلیکټ شو صحیح شو مشکل شته راځو یو ریچ ټیکسټ باکس به واخلو دا به ډیلیټ کړم دې ته خو نور ضرورت نشته یا پرېږدم ځکه کېدای شي بیا ستاسو چې ده ضرورت راشي بل ته چې راواخلم ریچ ټیکسټ باکس اوس کولی شو مخکې ما د اوپن فایل ډایلګ په واسطه چې کول پکچر به مې سلیکټ کوو زه اوس غواړم چې یو ټیکسټ فایل په دې کې چې ده ریډ کړم چې ریډ کړم نو بیا به څنګه چل وکړئ دې لپاره به چې ده یو بټن تاسو واخلئ او په بټن به چې ولیکئ چې اوپن دلته سمپل ولیکئ چې اوپن فایل په دې کلیک وکړئ تاسو ته یو ټیکسټ فایل چې ده اوپن کړئ صحیح شو نو بیا څنګه چل وکړئ همدا اف کنډیشن به ولګوئ system dot windows dot forms dot dialog result dot okay next step کې تاسو چې وکړئ تاسو سره به فایل راځي کنه او تاسو به ولیکئ چې reach text box dot text open file dialog 1 dot چې dot file name ګوره که چیرته تاسو فایل نیم واخلئ اوس به دا څه کړي د فایل چې کوم فایل تاسو انتخاب کړئ د هغې به دا چې راواخلي د هغې به هغه پات راواخلي تاسو ته چې د په سیش کې به ډسپلی کړي په ټیکسټ باکس کې ریچ ټیکسټ باکس کې به تاسو ته چې د ډسپلی کړي براوز باندې کلیک وکړئ تاسو ته به چې د ګوره دا موس منامو فایل ده هغه پات یې راواخیسته دلته تاسو ته چې د ډسپلی کړو خو زما خو پات نه ده پکار زما هغه اکچوال ټیکسټ پکار ده چې په دې فایل کې موږ سره چې ده پروت ده نو بیا به تاسو چې ده څه ولیکئ دلته به دا چې ده چینج کړئ دلته به ولیکئ چې سیسټم څوک به راته وي پرونه مې ویلي ډاټ آی او ډاټ فایل ډاټ ریډ آل ټیکسټ چې ریډ آل ټیکسټ
او دې کې تاسو چې د ټیکس د کم ځای نه ریډ کا اوپن فایل ډایلګ کې چې کم ټیکس تاسو سره کم فایل موږ انتخابو دا غي کې چې کم ټیکس راځي هغه تاسو چې هغه ماته چې د ریډ کو څه شته ورات کا ټیکس باکس ریډ ټیکس باکس 1 ډاټ ټیکس کې چې کم د دې پراپرټي د دې ټیکس باکس ته اډ کا اوس براوز باندې کلیک وکړئ بل تراشي سمپل په موس باندې کلیک وکړئ موس په نامه چې کوم فایل تاسو سره دا غي کې چې کوم ټیکس دا غي تاسو ته چې دا ریډ کوي او ټیکس باکس کې درته چې دا ریډ ټیکس باکس کې درته چې دا شو کوي اوس غواړئ مختلف اپریشن تاسو به دې کوئ کاپی کوئ پیسټ کوئ سلیکشن کوئ فایندینګ کوئ نو هغه اپریشن ټول په چې دا کولای شي پرون کلاس کې مې درته کړی اوس بیرته بیا وکم چې ریویو وشي او تاسو ته به چې دا ریکارډ کې هم چې دا موجود وي صحیح ده نو دلته تاسو چې دا اوپن شو کاپی کوي دا بټنز او دې ته چې ولیکئ دې ته نوم ورکړئ چې کاپی زه غواړم چې په دې کاپی بټنز باندې کلیک وکم دلته کوم ټیکسټ وي ما سره هغه دې چې راته کاپی دی واخلي دې باندې چې ولیکئ پیسټ ولیکئ خاصم په ساده په دې باندې ډبل کلیک وکړئ دلته به چې ولیکئ reach text box 1 dot built-in function د دې چې دا کاپی په نامه دا فنکشن به تاسو چې دا کال کوي نیکسټ سټپ کې به تاسو چې وکړئ پیسټ باندې به کلیک وکړئ بل فنکشن تاسو سره د reach text box 1 dot paste دا به تاسو چې دا فنکشن به کال کوي صحیح ده کوم الګ سره وسران باندې کلیک وکړئ دلته سمپل تاسو چې ولیکئ کاپی باندې کلیک وکړئ ګوره پیسټ باندې کلیک وکړئ کار لکه هغه اکشن پرفارم کیږي خو موږ ته کوم ریزلټ چې د پلاس نه راځي تاسو په اول به موږ فوکس کوو سلیکشن مه کوئ پوره دارن کوي ولیکئ چې مسلم ګوره اوس چې ده پیسټینګ وشو سلیکشن تاسو مونږه مینولي سلیکشن کو خو زه داسې نه غواړم باید ما سره چې ده هلته خپله فوکس وشي او باید دلته چې ده راته پیسټ کړي بیا دلته چې ولیکئ دلته به ولیکئ چې ریچ ډاټ فوکس بلټن فنکشن د دا به پې کال کوي خو په کار هم مونږ سره همدا چې باید مونږ اول چې ده د ټیکسټ سلیکشن وکړو بیا یې کاپي کړو که نه خیال هم کړي ورډ کې تاسو ډاکومنټس چې هغه کوئ ټول خو کاپي نه اخلئ یو سپیسیفیک ایریا تاسو انتخابوئ بیا یې کاپي اخلئ نو اوس تاسو کلیک وکړئ دا لیکل به چې ده پیسټ باندې کلیک وکړئ سلیکشن خو نه ده شوی که نو بیا به تاسو چې ولیکئ سلیکټ ډاټ سلیکټ آل به تاسو چې واخلئ اوس به سلیکشن وشي ګوره ټول خپل سلیکټ هم که او کاپي هم واخیستله نیکسټ سټپ کې تاسو پیسټ باندې کلیک کوئ دا چې ده خپله درته چې ده پیسټ کوي خو تاسو مینولي دلته سلیکشن کوئ او هلته هغه فوکس او سلیکټ آل ټول خپله انتخابوئ دواړه طریقې یوز کولی شئ نیکسټ سټپ کې موږ سره چې وو مختلف فنکشن تاسو یوز کول هغې باندې چې ده چې دلته ما سره په دې ریچ ټیکس باکس کې کوم ټیکس وي دې کې زه فایندینګ وکړم نو بیا به تاسو څنګه چلو کوئ خیال هم کړئ نوټ پیډ کې ګوره ټول همدا چې ده امپلیمنټ شوی دلته کلیک وکړئ خو دلته صرف شي اخیستی ده مینیو بار یې اخیستی ده دا پیسټ تاسو سره عیناً هماغه اوس چې ما کوم فنکشنالټي و دا تاسو سره چې ده یو ټیکس بوکس یا ټیکس ریچ ټیکس باکس کنسیډر کوي او تاسو سره چې د فنډ ډیالوګ مختلف اپشن دي در سره ټول هلته چې ده یوز کولی شي نو اوس راشئ زه غواړم چې دې کې چې ده کوم ټیکس ما سره وي بل ټیکس بوکس کې کوم ټیکس زه انټر کړم هغه دې ما ته په دې ټیکس باکس کې چې ده فایده دي نو بیا تاسو چې ده یو بټن واخلئ او بټن ته چې ده بټن ته نوم ورکړئ چې فایند او بیا دلته چې ده فایند به څه شي نه به فایندینګ کړي دې کې خو نشي کولی دا خو دلته موږ د سرچ کوو چې دې کې باید ما ته چې ده ټیکس فایند کړي نو دلته بیا تاسو چې واخلئ ټیکس باکس واخلئ زه غواړم چې دې ټیکس باکس کې څه ولیکم په دې فایند کلیک وکړم هغه دې ما ته دلته چې ده سرچ کړي دا اوس رن کوي
په دې فایند باندې تاسو کلیک وکړئ او د دې کوډ ولیکئ. په دې کې څه ولیکئ؟ reach text box 1 dot find built in function دا find کا ماته text کوم ځای نه find کا text box 1 ما text box 1 dot چې واخلئ text. اوس تاسو راشئ دلته ولیکئ چې مسلم ولی او دلته کلیک وکړئ ولی کار کوي سلیکشن نه کیږي. څنګه چل به وکړئ؟ بیا به ولیکئ چې reach dot اوس تاسو چې ولیکئ دلته ولیکئ چې مسلم عابد. دلته کلیک وکړئ څه ولیکئ؟ عابد. عابد به تاسو ته چې ده فایند کوي. صحیح شو؟ داسې ولیکه. دلته یو بټن راواخله. زه به هم د فایند په نامه بټن واخلم. زه دا کنټرول نه یوز کوم، ډایرکټ دلته راځم کلیک کوم لیکم چې اوپن فایل ډایلاګ دا ګوره کلاس د او پی از اکوال ټو نیو اوپن فایل ډایلاګ. ګوره ته چې کله دا راواخلې د کنټرول نه دا انتخاب کې او دلته ډریګ اینډ ډراپ کې عیناً همدا کار چې کریټ کېږي خپل اتوماتیک ډریګ اینډ ډراپینګ سره دا ابجیکټ کریټ کوي. نو ته دلته کولی شي دا کار دلته مینولي خپله وکړې. دا اوس تا سره او پی د کوم کلاس ابجیکټ شو؟ اوپن فایل ډایلاګ کلاس ابجیکټ شو. اوس ته کولی شي دا یوز کړي اف او پی ډاټ شو is equal to system dot windows dot forms dot dialog result dot से okay शो वो से रन का सही शो هغه طریقې یوز کې کدا یوز کې دواړه یوز کولای شي. صحیح شو؟ اوس دا ډاټ کاپی ډاټ پیسټ دا بلټ ان فنکشن دی ریچ ټیکسټ باکس سره تاسو دا چې دا کولای شي دینه استفاده وکړئ. صحیح ده؟ مشکل شته؟ بل موږ سره چې دا زه غواړم دې ته چې د فنډز مختلف ډیفرنٹ فنډز دي ما سره فنډ ډایالوګ په نامه یو کلاس ده ما سره هغه ورته یوز کوم. لکه څنګه چې تاسو سره چې دا نوټ پیډ کې دا نوټ پیډ کې وګورئ دا چې دا دا فنډ ډایالوګ ده کنه کولای شي تاسو چې دا یوز کړئ. عیناً همدا تاسو کولای شي په سی شارپ کې هم چې دا یوز کړئ خپل د کم ریچ ټیکسټ باکس لپاره. بیا به څنګه چلو کې دلته ګوره راشئ دلته فنډ ولیکئ فنډ ډایالوګ خپله تاسو سره راځي دا به دلته چې دا ډراپ کړئ. اوس نیکسټ سټپ کې زه یو بټن اخلم هغې ته چې لیکم دا فنډس ما تیار اخیستی دا به چې دا به ډیلیټ کړم دې ته به نوم ورکړم چې فنډ دې پراپرټي ته به راشم دا به چې ولیکم فنډ. چې زه په دې کلیک وکړم د خپل ټیکسټ باکس لپاره چې انتخاب کړم یو فنډس بیا به ډبل کلیک وکړئ. سمپل هماغه طریقه ده اوپن فنډ فایل ډایالوګ 1 ډاټ شو ډایالوګ بیا به څه ولیکئ system dot windows dot forms dot dialog result dot okay. next step کې به اوس موږ چې دلته کوم د dialog result کې چې کوم فنډ dialog موږ ته اوپن کیږي نو ریچ ټیکسټ باکس یو پراپرټي د ډاټ فنډ دا فنډ دې د کوم ځای نه سیټ کا is equal to څه کا او فنډ dialog dot چې انتخاب کا فنډ او رن کا. اوس راشي تاسو ګورئ دلته تاسو لیکل وکړئ مسلم عابد علي او دې فنډ باندې کلیک وکړئ. د چې دا تاسو چې دا بولډ کړئ اتومات به تاسو سره چې دا بولډ شي. سیز باندې کلیک وکړئ ها صحیح شو؟ صحیح شو؟ دا وکړئ کې ګوره هغه سیز به تاسو سره چې ده دې ځای نه سیز زیات کړئ او پراپرټي به دلته تاسو چې ده دا ټیکسټ به افیکټ اخلي. یو بل موږ سره چې دا کلر ډایالوګ ده چې ده کلر تاسو غواړئ خپل ټیکسټ ته چې ده کلر چینج کړئ نو بیا دلته چې واخلئ دلته به تاسو چې انتخاب کړئ
سمپل دلته به ډراپ کړئ دا به تاسو سره چی ده دا شی اوس دلته یو بل بټن واخلئ په دې څه ولیکئ چې زه د خپل ټکسټ باکس لپاره کلر هم چی ده سیټ کوم نو بیا دلته چی ده دا چینج کې څه شته کلر ده صحیح شو اوس ډبل کلیک وکړئ هماغه اف کنډیشن ده one dot show dialog is equal to system dot windows dot forms dot okay show in the next step کې چی وکړه reach text box تاسو سره reach text box dot 4 color چی 4 color is equal to کا 4 color ماته کم ځای نه سیټ کا دی کلر ډایلوګ کې چې تاسو سره چی دا کم کلر راځي ډاټ د دې به پراپرټي وی ډاټ کلر دا ورته سیټ کا او دا چی دا رنگ کا وزلته د سمپل یو ټیکس ولیکا مسلم عبید علی فنڈس دې زنه واخلا سیز زیات کا او نیکسټ به چی وکم په کلر باندې کلیک وکړه دې ته چی دا یو کلر سیټ کا صحیح شو دا مخکې زو کو بس دا اول به سیو فایل ډایلوګ راوخلئ دلته سمپل دا به کلیک کړئ او دلته به یو بټن واخلئ څه شي په نامه سیو په نامه بټن به واخلو او دلته به تاسو چی ولیکئ په دې بټن به کلیک وکړئ په دې به څه ولیکئ دې باندې به ولیکئ چې سیو اوس په دې تاسو چی ده کلیک وکړئ سیو ډاټ شو ډایلوګ is equal to system مسامقه طریقه ده ډاټ وینډوز ډاټ فارمز ډاټ ډایلوګ ریزلټ ډاټ س ډاټ اوکے نیکسټ کې به تاسو چی وکړئ یو پات به واخلئ سټرینګ پات په نامه به ویریبل واخلئ دې کې به څه واخلئ open file dialog 1 dot چی فایل نیم یا به نیکسټ سټرینګ کې تاسو نیکسټ سټپ کې به چی واخلئ یو باینری رایټر تاسو سره چی دی یو کلاس ده څه په نامه ده باینری کلیک کړئ bt is equal to new binary writer صحیح شو د دې هغه نیم سپیس به موږ سره شي وي موجود بني به شي د کلیک اډ شي binary writer کلاس به تاسو شي د یو object create کړئ bt is equal to سب وکړئ new binary writer او په دې کې به شي واخلئ file dot create کې فایل د چیرته کریټ شي پات کې تاسو سټرینګ کې فایل اوپن فایل ډایلوګ باندې چې سیو فایل ډایلوګ باندې چې کلیک وکړئ تاسو ته یو اوپن فایل به اوپن شي کنه یو ډایلوګ به راشي ته تاسو خپل چی ده خپل فایل به سٹور کې وغه پات به راوخلئ دلته به چی ده په دې نوم به یو فایل کریټ کې چې به ورشي یا پات کې چې کوم سټرینګ تاسو سره چی ده راغلی او bt.write رائټ کا چې رائټ کا ریچ ټیکسټ باکس 1 کې چې کوم ټیکسټ ما سره راځي هغه سیسټ رائټ کا دی فایل او لاست ون تاسو چې دا bt چې دا کلوز کړئ او اوس چې دا څنګه چلو کوي رانه کوي تاسو دلته اول چې دا ټیکسټ ولیکئ نیکسټ سټپ کې سیو باندې کلیک وکړئ ډیسکټاپ ته راشي ګوره دلته ایکسټنشن د سیو فیلټر لکه څنګه چې اوپن فایل ډایلوګ ته تاسو فلټر سیټ کولای شئ دلته د څه به دې تم سیټ کړئ او تاسو دلته چې ولیکئ mm.txt ایکسټنشن ورته چې دا اډ کړئ اوس تاسو وګورئ موږ سره فایل په څه نامو او چیرته موږ سیو کړو نه دا نه ده هغه mm په نامو څه دا لیکل کوم سیو تر راځم دلته چې اخلم ډیسکټاپ اخلم دلته دا چې ده دا باید موږ چې واخلو موږ په فایل چې انتخابو سیو فایل ډایلوګ نه اخلو کنه
دا به بیا چې د چینج په سیسټه سیو ډاټ فایل نیم. اوس به ان شاء الله چې تاسو سره چې دا صحیح وشي. اوس تاسو یو لیکل وکړئ او د سیو باندې کلیک وکړئ، ډیسکټاپ ورته چې دا واخلئ، دې ته ای ولیکئ ډاټ ټي ایکس ټي ایکسټنشن ورته چې دا ورکړئ. او اوس راشي وګورئ ای په نامه ګوره تاسو سره چې دا ټیکس فایل کریټ شو، هغه ټیکس ورته چې دا اډ شو. زه غواړم دا فلټرینګ وکړم، بیا زه خو مینوالي نشم کولی شرزلی دې ته ډاټ ټي ایکس ټي ایکسټنشن ولیکم. بیا به چې ولیکئ سیو ډاټ فلټر به ولیکئ او فلټر سره به تاسو چې ولیکئ ایکسټنشن به چې واخلئ ډاټ ټي ایکس ټي اسټیټیک ډاټ به چې واخلئ ټي ایکس ټي. یعنی هماغه طریقه ده څنګه چې ایمیج لپاره کوله. اوس به چې دا تاسو رن کړئ په سیو باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به چې ده سیو از ا ټایپ ډاټ ټي ایکس ټي خپله تاسو سره راځي. سمپل اوس تاسو ته چې ده نوم ورته ولیکئ او کوم ځای کې سټور کوئ ډیسکټاپ باندې. اوس به دا تاسو سره چې ده امټي فایل وي، ځکه څه به پکې چې ده موږ سره هغه ریچ ټیکسټ باکس کې څه ټیکسټ میکس نه و. صحیح شو.